نو زما عزیزانو عرض می داو چې د علماو نه کار والی فیدت والی نن په پاکستان کې 200 باطلی فرقې دي. قادیانه اول نمبر باطله فرقه ده کنه دا ها بهاولیان دي کنه چکرالویان دي کنه پرویزیان دي کنه رافیزیان دي کنه په دې ټولو ذکریان یو بلا بلا دا پا دی دغا کی دا کوئیٹا کی چخپلے کعبہ جوڑا کرے دا اخپلے عرفات تے وغلا بل گن دے کوئیٹی تتلے ملزو ورزم ویل دیر لری دے ورطلم بربن بگر دی او توافو نا بدا اخپلے کعبے نا کئی نو پا دی پاکستان کے 200 فرقی دی فرق باطلا دے علماء نا زان پوئی کئی پا دین دین زدک ہے دورز 200 ٹیلیفون ما ترازی 200 چھ مولانا صاحب منگ سر پا دفتر کی شیعہ دے دا سوال را باندی کرے دے دے سا جواب دے منگ سر دفتر کی قادیانے دے دا سوالی کرے دے دے سا جواب دے منگ سر دفتر کی بہاولی دے دا سوالی کرے 200 ٹیلیفون نا دورز را جی زمازی زانو زان پوئی کئی پا دین اغی نرستو چملا تڑلے کمبر بستا پا دین پورا پوئی سپائی شے بیا بہر میدان فتح کولے شے زمان پا دی خبرو پوئی گئی پیغمبر اول دا سوچ درس ورکو صحابہ ہوتا درس ورکو چی اول با جگڑا نکوائے کنزل باو رائی دعا با کوائی سلام ان پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں علماء یو بزرگ وے گالیاں دے کے دل نہیں خریدے جا سکتے گالی سن کے دل خریدے جا سکتے چھ کنزلی واؤرے نو یو سڑے ہو دمگرے ہو دمگری واؤرے دے چھ دل تا یو سڑے پیدا شوے دے پیغمبرے دعوائے کرے داو لیونے دے نعوذ باللہ اگر ویلی اللہ لے ونے پا ما پیخ کی چیزے دم کم حدیث کے رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پی پیخ شو چی پی پیخ شو ورطل ما اور ادل استا متعلق چی دا لے ونے دے تو درگا چی دم دے کم او گورا چی اس ما تا ہوئی چی بی دیگر ملا لے ونے دے او درگا دموم دے پدا خلق خلق بے اوام کنا وی بشیر خلق بے پی ما تا کم چی ما تا لے ونے رے او زمان متعلق یو غلط خبرہ سوکواری زمان مرگری دی دیر محترم پا جذبہ کی رکھنی نا دا بجلگر ملاجون دا اوخان و کاروان دے سشے دے تولو آئے دا بجلگر ملاجون دا اوخان و کاروان دے دا اوخان و کاروان چی پا کم کلی ورش سپی ورپسیش ورپسیشی کن غپا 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 سپی غاپی خدا او خانو پا غا جولان کی دسپو غا پا فرق نشی راوست دری سلوی احکالا دا پاکستان حکومتونو دسپو پشان بجلی گر مولا پسی او غا پل دسپو پشان شپک زلائی جیل توا چولم او میوی تر نواز شریف پوری چی والا کدی او منم چی وزایا میالال کی واللہ کدی او منم ستا خدای دا خوایا مخورک دارا ورز دی چی پیر اگمال مگری دا خوایا مخ صدر سیب تاو گورا دتاو رگمالو نا شاڑ واللہ کدی او منم پا آغا ورز بدی منم چی پا کم ورز دا لارڈ می کالے جوڑ کرے قانون لندن تاولے گے او دا پیغمبر قانون جوڑ کرے پا دا پاکستان پا عدالتونو کی کی دی چپ نرے و غٹ تکبیرو نو آئی گو غلی کی دی ما تو گو رہے چپ کم اوراز دا پاکستان فیصلے پا قرآن نہیں شروع شوی تاسو اخلاقی مظاہرہ ہو کئی قوت و پاور زمان لاس کے راغے زبورم چپ پاکستان کے مانا
شیعه روزی تلوگو زوگورم چه پا پاکستان که مانه ده قادیانیت نم سوکوالی زوگورم چه پا پاکستان که مانه ده بهاولیت نم سوکوالی والله چه سرلان ده اخ پی پاس بیزوانن دو نم رانا سوکوانلی نن تول ظلم ستا پا ملک ده پاکستان ده قانون ده سره کور وران کا بیڑی تباہ کا پدرے مورز باندے عدالت تلار شوئی جی دا دفع بیلے بل دا بیلے بل بیلے بل پیجنے ستا ہوئی قابل زمانت پدرے مورز زمانت پر انہیں ستا کور وران کرے انہیں در تتوکڑی برید بیا گرز در تاوئی صدی اوکڑا زا بیلے بل کیوں تاسو خیال را گئی یو سوز ورن کم که ما نچا دا غلا نم واغستو ما نچا دا قتل نم واغستو ننستا ٹول ملک زناکار دے ٹول ملک وائی پا ایمان ٹول ملک دے زنا ڈیپو دے کن ننستا ٹول ملک دا لیواتت ڈیپو دے پا دا میوزک سنٹرو کے دا شپی چکی دا ٹول ظلم ستا دا ملک دا قانون دے کن دے یو میوزک سنٹر والا بجوندے پریندم مرداروں میں دشپی بلو پرنٹی پکی چلی کنا تغم جارے دشیا شیا پاگا خر سیلاب یو ریشا چا بلتی نہیں تا دشیا غم جارے ستا اندن نسل دم شو کنجر شو تبا شو غرق شو دمرا لکان ستاسو تول اوراز دا مور خخکک خرسائی او ویڈیو گیم لپیسی پیدا کئی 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 نکی دا لسم او دا یو لسم لکان دا مور خخکک خرسائی او بلیٹ دا پارا پیسی پیدا کئی بیا دا لسم او دا تم لکان دا مور خخکک خرسائی او دا شپی دا بلو پرنٹ دا پارا 340 روپے پیدا کئی ننستائن دا نسل تباہ شو بیڑے غر کشوا نور غر کی گی لگیا ویڈیو بلیٹ او میوزک سنٹرے پا دے چی قانونی طور پابندی نہیں لگے دلے ستاسو آئین دا بال بچ ٹول دبان پا ویڈیو گیم کی خوشحالے گئی ورطا زویل اچھے ورچے بچے اچھے رتا ہے بابا دلم ورطا ادھری گی وستا پا خزد زلیلہ رزیلہ تم ورطا خوشحالے گئی چستا زویل ویڈیو گیم کئی بیا لخت ور سردی تاسے براتا ہوشی داخو چاڑ رکم چی بلیٹ کے کم علکو گو رہی دے غوگونو تے لختی انی سی چی دا غوگونو دمرا دمرا پرسی تو گو رہا چی تمانا بیا دنہ نلارش پا کم ملکی ہو سی گی دیکھو گو رہے ممندو تا یو دغت لیو دا نداب نداب پی جنے بینڈت والا آمو مندو چوکتے بیلو خدای راستی چاگا پخار کی قوالی کیا خدا دے آگی ہیچ دا جوڑ سرندہ دا ویا خدا دے ویلے بجاؤ بجاؤ آگا ویلے بھائی میں پین جاؤں تے توشک لیف لیاؤ ویلے بجاؤ کا خار کی قوالی بجاوے کرتا ہے ادھر نیت بجاؤ کرتا ہے آخو بی بیڑا ہے ہر کش دا پس بلا ووڑی دا آتار راز وڑن کو اولان دینا شورو شو ڈینڈت ٹھنگیا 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 نو آخو ممند ورطا ہوئی چھ زبان زبان غزل ور سر ہوایا زبان نو آخو آخو پینجے ہوئی وی ٹکا ٹکا ٹھنگیا پینچو دا دے وسفنیا ٹکا ٹکا ٹھنگیا پینچو دا دے وسپنیا
دا سپارا میانو واؤڑے دا زماکار چا دے و دا دی رہتا واندے کئی چا او زمونکار چا دے و منکو چا آئندہ نسل تربیت سنگا پکار دے او استاد ملک دا قانون او دا حکومت دلاسا دا آئندہ نسل تربیت کی گی سنگا لگیا دے دا سیدہ کنے نا تاسو بیڑا تباش و دا پلار او دا نکر کور امران دے محرم لس ورزو کی تیش کے مراز ہے تول کال سو چکے علماء نا کار والے نندا قرآن چکم ستاسو پا مخ کے پروت تے دا پیغمبر دا وفات نرستو اول تربیت دا دے قرآن ابو بکر صدیق کرے اول تربیت او دا قرآن محفوظ اول دا ابو بکر صدیق پا کور کے پروتو او بیا دا قرآن را جمع شوے دا ابو بکر صدیق پا دور خلافت کے دے سوک چی صدیق نمانی اگا دے دا قرآنم نمانی بیا زمان پا دے خبر سوک شور مکہ وقت دے شور مکہ تدیر مسلمانی شور زمان زیدان ابو بکر سوا دو سال حکومتو سوا دو سال چه وفات کے دا نن شیعہ وئی چه ابو بکر دا اہل بیتو دشمنو او ابو بکر دا حضرت علی دشمنو زدر توین کدا ثابت شوا ما در توین چه دا حکومت خود یوزل دا میرا بانی موکی چه دا شیعہ علماء و منگ سنیان علماء دا دی پا میدان کی سرکی نی اوار دی را پس بار کلپ کی چه واللہ کا نر اٹھائی در کو نو بدر کو نو جامع در کو علا براوزی چه خپلو کی فیصلہ ہوگی تو برا سارا چه دلوگی مرش زمان زیدانو شور مکہ ہوئے اے در تنبان بیلی نی خاموش بی نارے بندی ری ابو بکر صدیق چھ چوخ کی وفات کی گی نو وصیت ہو کر چھ زمان دا دفن اجازت با دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر مبارک پا خواہ کے غوارے خو قبر نبا اجازت غوارے کہ قبر مبارک نا اجازت ہو شو نو دا حضور پا خواہ کے ماخخ کئی او کہ اجازت اونشو نو عام مقبرے جنت البقی تمہیں ہو سکتے عزیزانو شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ لکلی دی فتاوہ عزیزیہ کی چھ سوخ کے دا ڈالا روانہ شوا او دروزی مبارک نو اس اجازت علی نو حضرت علی دا دے ٹولے ڈالے نمخ کے روانو زمان پہ دے خبر پوئی گئی حضرت علی اول اغا سڑے دے چھ دا ابو بکر صدیق دا پارا اجازت غواری چھ دا دا دفن دے دا پیغمبر پا خواہ کیوش نو ابو بکر دا حضرت علی دشمنو حالت کا دے خواہ گرد ما دی شیعو توے چھ تاسو حضرت علی تچو آئے ویچھ اسد اللہ اسد اللہ مانا چھ زمرے دا خودے اسد اللہ مانا زمرے دا خودے کہ حضرت علی دا یری دا ابو بکر او دا عمر او دا عثمان خلافت تسلیم کرے ہو خو بیا حضرت علی تا اسد اللہ موائے ٹک شو اسد اللہ موائے زکا چھ زمرے چرتا دا چاہ حکمرانی منی منی اللہ حضرت علی گوندی بیا او کنا حضرت علی پر رضا سلا بیعت صدیق اکبر کرے بیعت دا عمر کرے بیعت دا عثمان کرے او بیا دا عثمان دا علی گلی پا وقت کے حضرت علی امام حسن و حسین دا حضرت عثمان پا دروازہ ادرولیو چھ خلق با دا دل یا ساتی چھ سوک دننا کور تلارنش دا حضرت علی خود دا محبتو دا اصحاب سلاسہ و سرا دا امینو بیاورت اسد اللہ موائی نو حضرت علی ٹولو نمخ کے روانو اول آواز روزے مبارک تا حضرت علیو کو
چې ابو بکر صدیق اجازت غواړي د حضور په خوا کې د دفن روزه مبارک نه ورته آواز وشو وې چې دا زما محبوب زر راوړی زما خوا ته زه د ډیر وخت نه د ده په انتظار یم. دا د ابو بکر ایمان. بیا هغه ابو بکر چې د غرمې پټې کر ابشر خوشحال شاہ وچ بیائی شیر یا شیخ یا حضرت بیائی شیخ ورتوی پا دی غرمکے اس دی جبریل زما کور تراغے او ماتے ہوئے چی پا دی ٹکی لار شاہ او ابو بکر صدیق تا زما سلام وایا بیا ابو بکر صدیق تمام مال حال پا جناب محمد رسول اللہ قربان کرے ہو حتیٰ کہ دا غستو جامیم نوے لنگ دا ببر شڑائی والے دے کمزے چشلے دلے دے آئے دا کیکر پازغی باندی گنڈ لے دے جبریل را گئے پیغمبر چی ورتا گوری جبرائیل علیہ السلام ہم دا ببری شڑائی لنگ والے دے او دا کیکر پاس گویا غصوری بند کری دی ورتوے جبریل دا والے ویا رسول اللہ نن دا ابو بکر لنگ دا اللہ دمرا خوخ شوے دے چے دا ٹول کائنات ملیکو تے حکم کرے چے تاسم نن دا ابو بکر غندی لنگو نہ ہوئی تا ابو بکر عمر دا وفات نرستو عمر خلیفہ شو پارلیمنٹو کو دلتا یو دا کار خبر آو رہی پارلیمنٹ دا صحابہ ہو حضرت عائشہ فقیہ دا امت تا فقیہ دا امت اغا مسائل چے صحابہ ہو بنشوے حل کو لے اغا مسئلے بابو بی بی عائشہ حل کو فقیحات امت غندی موجود دا لیکن دا امیر پہ انتخاب کے صحابہ بی بی عائشہ نو شریک کرے تم آپ خبر پوئے گی فقیحات امت موجود دا لیکن پہ انتخاب دا امیر کے دا عائشہ ووٹ نو طلب شوے تاسو خیال رہا گئے نن پہ پاکستان مبارک کے دشپے اعلانوں کو وزیر اعظم صاحب چی شریعت بل میں پاس کو سار لبنگا مبارکش مبارکس آدھا کوچے مبارکی و خز ورتیل ویل مبارکس کوچے ورتیل ویل چی خیر سا ویل عباد ملکس عباد ملکس کوچے جب اپوئی گئی تو ہو اپوئی گئی تو کوچے گئی ویل مبارکس ویل ولی ویل عباد ملکس کوچے ویل ہائی خور قیامت ویچے والے وی سڑی طول خلاشو چے دے ماں با ملک سڑی اڈو پاتے نشو چے زمان پلار ملک شو دشپے نواز شریف سے بیلانو کچھ شریعت بل پاک منگا ویل لکا شکر دے مبارک شو مبارک شو شریعت بل پاشو پچھے اخبار امکا تو پا اخبار کی لکلیو چے ملک تے ضرورتو دا سیدہ سیدہ عابدہ حسین دا وزیر اعظم ایڈو ایزر آشوا پچھو ہے مورز اخبار کرال نواز شریف الوح سیدہ زماد حکومت روح روان شرم دلو مکمل کی حسین گئی کمل کی سیدہ زمان دا امک بمکومت روح روان دا
مال د حکومت روح روان نه ده، د حکومت دې ته ضرورت نشته، ستا د زړه روح روان ده. ځکه چې زړه شی دی مبارک هم شي. دا شریعت بلو چې په پاکستان کې پاس، دا شریعت بلو. ځینې مولیان مونږ پسې ویل دي شریعت بل نه مني. دو شریعت بل، شریعت بل دی کم دی، کم ځای دی، څه شو، چرته لاړو، کم خو وتښتېدو. شریعت بل دې ته وایي چې دغه لاس پرې کړی اخبار کې فوټو وګوري، ټیک ده؟ شریعت بل دې ته وایي، شریعت بل دې ته وایي چې زناکار په جنا پارک کې ټول پېښور وروزي او سنگسار او گوری، ٹھیک شو؟ شریعت بل دیتا وی چی شراب اسکلی او پر تکتے او باسی او پا دغا خاص داک خانا باندے دا درو وار جوڑ کے. شریعت بل دیتا وی، شریعت بل دیتا وی کم ڈریور چی ایکسیڈنٹو کو کنا اغا با دیت ور کئی 1,70,000 روپے. شریعت غریب بولو، شریعت غریب لاو، سودی نظام وګورا په ملک کې. هغه بانډونه خو کنه اوس یو بله بلا راوتې ده، فاطمه فاطمی وګوره، د بی بی فاطمې نومې د سود په پرچه ایښی. آشیا حضرات تا سوچ پدیم غیرت کے نرازی نور بپچ غیرت کے رازی. بی بی فاطمہ خو زمونگا دین او ایمان دے او دا محمد الرسول اللہ لختی جی گردا. ز خدا ٹکے جارما چپ محرم کے زمونگ دا خزون لگام وطے یزاد گرزی، د شیاو خزی مزاد گرزی او د سنیانو لوند مزاد گرزی. نمون خپل لوند را ٹنگولے شو، ندوی خپل لوند، لوند با پی جنے.